کله چې سړی بیت الخلا ته ځي او خپل ځان حاجت فراغت لپاره بیت الخلا ته دن نشي، د هغې نه مخکې حکم داری تاسو پناه غواړئ، اللهم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث، د شیطان نه چې سړی دی او که ښځې دی هغو نه زه پناه غواړم الله تا څکه. ولې نبی علیه الصلاة والسلام فرمای ان هذه الحشوش محتضره، دا شیطانان چې کوم دی دغه دی دغې ته دننه حاضریږي، دی بیت الخلاګانو ته لیټرینونو ته، یا دا کله چې تاسو لیټرین د ځنو دا دعا د هغې نه مخکې ووایې. او یو حدیث کې دی علی رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد فرمایو ستر ما بین اعین الجن و عورات بني آدم اذا دخل احدهم الخلاء ان يقول بسم الله، چې کله یو سړی پیشاب ته کینی نو د شیطان او د دې انسان ستر زینو مینځ کې ستر چې کوم جوړیږي پرده جوړیږي هغه بسم الله جوړیږي. لہذا بیت الخلاء ته داخلېدو نه مخکې بسم الله ووایه، دننه به نه وایې بسم الله الرحمن الرحیم، یا صرف بسم الله ووایه او بیا اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، چې ستا چې کوم شرمګاه دی د دې په مینځ کې پرده راشي شیطان ته دا ښکاره نه شي، ځکه چې بیا دې سره دې لبه کې او ستا به تا ته دا وسوسې اچي د هغې د وجې نه تا ته الله تبارک و تعالی پیغمبر دا طریقه وښوله چې دننه چې زین هغې نه مخکې دعا ووایه شیطان نه پناه غواړه. او دغه شان د حدیث پاک کې دي چې کله تاسو پیشاب کوئ نو سوري باندې یو ځای کې سوری یا سوري کې پیشاب مه کوئ، د هغې وجه هم دغه ده، کېدای شي دننه پکې ظاهرله شي او ستا پیشاب هغه ته ورسې هغې ته م راووته تکلیف راکړه، نو د هغې نه نبی علیه الصلاة والسلام منع کړې ده چې داسې ځای کې هغه پیشاب هغه مه کوه. او کله چې بالته راووته الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني، ټول تعریفونه هغه الله لپاره دي چې هغه د مانه تکلیف لرې کړه او ما یې عافیت راکړه. او بل حدیث کې د غفرانه کبه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله شکر دې ستا غفرانه کبه مانه شکرانه کا یا غفرانه کې الله ما وبخې، دننه وسوسې چې کوم اچولي دي د هغې نه بار بیا د الله تعریف بیان شو، د الله نه پناه غوښتل شله او د الله شکر وشو چې الله ستا شکر دی چې دننه د وسوسونه دې زه بچ کړم.